اي خوشحال دا قولوا لنا روشين دا كورت يا ونسي ميرا باني جي كابي خوشحال وسي تسق يا رورا شروبنا ما در رب ذو الجلال شرير بخون كيو مهربان ساتي قدر مندو ايو مرگري دي اصدو او يو دير دن اكي كاري کري دي زمون رور دو ساري دي من شياتو اسپتالي جول کري دي زج اكثر دي نشيانو تو اگورا مگنا اس الله پاک چه دسنا يو شيزي حرام کري دي نبي علیه السلام تي منا خودلي دا اواغ کار يو ساري بار بار کي نو دا سمرا عجیب خبر شوا دلتا دا نشایان دی چی ما سی کل کنا دا دویم خپل زیده خپل مقامه دی انسانان دی دا اللہ مخلوق دی پا دیرانونو که پراتی یارا زلیل نشاده پا ویانو که پراتی خلق بیزتا کئی خلق پی پوٹی ادبار نکئی کچر تا منزل لال لبادت لا نطور خلق ور تا گوری را گوری چی خدای پاک لوتو چتا نکی بمبا پتا نکی دون ادبار پی سوک نکی خپل کور کم پی ادبار نکی اگا یو کس نمی یو مرگری واغا خبر کولا وی زمون کور کی یو نشیو نوی ترور لور اگه ترور لور تاوی چه ترور یو 500 روپیه را که وی اگه وطاوی چه بچه ماسا خونیشتا وی بیا چاچی لور اگه وطاوی چه چاچی یو 500 روپیه را که پکار میری وی اگه وطاوی چه بچه ماسا خونیشتا وی بیا مور لور اگه چی مور یو 500 روپیه را که پکار میری نوی مور ورتوی چی زبا چی خدای دی مل شا نوی نشی ورتوی چی خدای دستاسو مل شی ثابت کور که یو 500 نشتا نو دا 500 روپیه بار پی کور کم نکی نو دلتا ودراغل یو سو تپو ستی کو تو گورا سمرا خسته خسته زوانان دی یو مرگری داری تاسو دتاو گوره سمرا خکولی دی سیخی تیو گورا جسم تیو گورا دل الله پاک نوی زندگی ورکلا لکوس چرا پیدا شی سوی ارور مینوالو تا سوی زدارم چی مخ که زب پا نشه رو وقتی ما ایس نشه و بکول اخ اوست روخان جوندون تر آغر ما ایلاج بیچالو ده دو میشتی به وشو لی بستا سرات کتیش کمرا پستر بوانه اما مخکینی زما کم آلات و اغم رو تا پتا لده زید خراب و ما اوست خدای پاک را صحت را کو یو نوی جوندونی را کو ملک اسدالله صاحب زه ډېره شکریا ادا کوم مونږ ټولو له یو شان د عزت را کړی دی او دا ډېر ښه هسپتال دی که چا کرې څه نشیانې زه یم له دې نه به ښځې بل نه وي همدلته کې تاسو راوستی شئ عینې ټایم دا ستاسو مرکولو دی دا سنټر بازار سره خوا کې هم دی نه بازار نه دونه لرې نه دی هسپتال چې کومه دی ډیګري کالج سره نږدې دی صفایي پکې ډېره ده ما پکې ولیدل مینه پکې شته یو ځای کې چې مینه وي که نه هلته ښه وخت تېرېږي دې کسانو ما له ښه مینه را کړه باچا هم دی باچا باچا خو زمونږ خپل سړی دی باچا څنګه حالات څنګه دي حالات بالکل ښه دي جی دلته به مزبار خو تاسو ته خفه توجه تکلیف خو درته نشته دلته جی بس موږ له خوانت صاحب او ملک صاحب بار هم بل ځای کې دغه کړې وه داخله او والله چې بس هغه ځای نه خو نصیبه به هم نه وه دا به ووي چې الله پاک دوی له خپل عزت او شهرت ورکړو چې خپل هسپتال له الله پاک ورکړو خو نږدې ورکړو او اوس پکې زه خو خوشحاله یم بار تاسو ته ښه پته و په بازار کې څه حالاتو ډېر خوشحاله دی ډېر دونه خوشحاله دی د پاکستان جنډه د شړقۍ ته بېږین جشنې ازادي ده خو ډېر خوشحاله دی که نه سړی چارج دی اول ته چې بو بازار کې ما به اکثر لیده را لیده نو والله سې بور حالات یې وه بلکل ښه خوشحاله یم د ټول
دلته پکې چې دغه ختمونه پکې کوو دا ډوکو ختمونه کوو په بوجای دا روزانه په مازیګر باندې غاړو او بار په ډیرانونو باندې څخه په څخه باندې ګرځېدو دلته هم چې دی نو سترګې لکه راشو دي او دلته په لنګر کې کار کوو یوې شپې لې پرېښې مو او واپس راغلو هغه یوه شپه کې موږ تنګ شوي خشته شوي ځکه دي چې دا ټول زه پېژنم ټول ګاونډیان دي کلیواله دي یو ماحول دي یو ځای دي دا ټول زموږ ګاونډ دي نو خشته شوي ځکه دي چې زه ورته وګورم د دې په دې مخونو کې سرخي راغلې ده سرخي لکه ګولډن پرل چې ومږې داسې سرې شوي دي او ختمونه هم پکې دي دا دي ماما خبره وکړه هلکه ته څنګه خوشحاله امیر صاحب بس خیر خیر دی جی او تکلیف خو نشته دلته نه نه جی هیڅ تکلیف نشته تکلیف چې کوم ماته وه هغه د کوره دی او دلته مې ان شاء الله تکلیف کمیږي د خیره سره اوس مې یو دوه غاښ خراب وو دلته مې ډاکټر صاحب ته ډاکټر صاحب ان شاء الله پټاپټ باندې ورسو دلته ورسره دوی سره ډاکټران هم خټېټ دي آر یو شیزو سایکاټریسټ سایکالوجیسټ هر څه ورسره شته دي دلته دوی سره هر سهولت موجود دی او جی بس د دې طرفه مونږ ته هیڅ دغه نشته کمې پېښې کمې نشته پنځه وخته مونږ روانې پابندې شه کې بار شه مسلمانی نه و دلته چې راله مسلمانی مې مو پېژندله مسلمانی مې ولیدله حیا پښتو عزت مې ولیدله او بس دې دې نړیر خوشاله بي څومره دا یو دې عزت سړی دی ار یو سیستم یې برابر دی خدا ذلیل نشه نه ده دا به دې وجړی دا هم د چا ارور دی چا پلار دی چا زوی دی چا ته بار اړو سړی نه ښکارېده ایسم ورته نه ښکارېده دلته دا خپل عزت ومنته خوشحاله دی ډېر خوشحاله دی دته چې مو کتل لړه چی دو خوشحاله نه لړچی ته څنګه دی الحمدلله خیر ما باز بار ډیر خراب و دلته لخصرو مندونو د سنل تکو بارم یو مندم نه کو نم مند راته راته کا کو نه ری کا کو نه دا کر تعلیم کو سبق وې سر دی اسینه هم دغ لګی دک مونځ دا اوسه مونځ يم دلته زده کړه صورت یاسین يم زده کړه دا شونه د فخر خبره ده صدا خدای دې سره ډیر خو کی رورنو په ایمان چې الله دې سره ډیر خو کی ته څنګه شیخ السلام علیکم خیر دې بس خو خوشاله وي بس ته تکلیف را ته نشته اوري بس خو ته خوشاله وي خوشاله ذکر پلار دا ګونونه شي راشي دي دا ودا بیا لري کوله واری کدا شیخ ډیر خوشاله دی والله او خو سر کې هیڅ تکلیف نشته ته څنګه رګ او کاکونی دا ته تم پیر اوخته وي خیر شکر دی دا سړی ما پیژند سو وخت کې مزدوري کوله خرګاړي چلو بیا چې ته نشي مشي شروع کړو ګور څنګه شي ته سا شي وس خو لاړې لګ ډیر خوشوي یتیم دی ای یتیمه سا پیړو مولې دا بیا دا نشو سا پیړم تی سر کټا کنو بس خدای دې مال شنو دلته خو سر کې او خیر شکر کې رات لمنځم بیس دا کنه منس پیژنده چې سوره کاته دی وسونه منځ او داسو ار یو شیز ګره دا ټول اسد دا ډیره غټه خبره ده په ایمان جی الله پاک دې لاجر دې درکې وعليكم السلام امیر ته څنګه خیر دې ستاسو دعا غني حالات خو الحمدلله امیر هم ټیک دی یله جی دل تریست ما بل اسپیتال کی یو میاش پنځر ور علاج کړو اته دمانه په سیم ډیر غشت 48 روپیا نه غشت او یو میاش ته وی راته به ودی کله چرات لمه او د درو میاش ته دوی بیا ډاکټر له واپس لاړ ما کورس مې وکړو او چې د اختر پړم بیرد مې دوی پرې خو ما قال بیا د کور او تختې د مرونو راوستم غو دلته مې پیسې مشلي د پړم بیرد ډیر غوسم او تکلیف یو هفته کې مې خوبم ټیک شو د مې دې مسلې مې یو ما سوتن بل ما سوتن نو خوراک کو و دلته مړې ګم نه مې دا زه دې مخوخت او دلته علاج مې ټیک دی نو ته بیګا چې د شوی مسار مون له پاسې دمه او بیا چې مون مې کو به ود شي مو کور مې مون زر سم پرې خو دلته چرالم سیرم د ماس پخین مون مې پرې خې دي او بیا مې د ماس دیګره شروع کړ یو میاش یو د سر دې مو شي او شکر دې یو مون مې د قضا کړی ار یو سیس خو برابر دا د الله مخلوق دی من شیات ولا سوم رسپتالونه جری کنه ته خبر او کړه تا د الله مخلوق دی ګورې د دې به تاسو سره پورز د قیامت حساب کتاب کیږي دلته وګوره سړی سور کې دی سور کې دلته بالکل چې سور کې بس مسلې په یو وخت کې حل شو دوه الته به سارو ما هم دوی را کولا او دلته بس یو وخت دوی می استعمال کو یو غرمه یو ګولې را کوي ډاکټر سره راته وی دوا نه بس نه خوري او دوی هم نشته بس مسلې بس ډاکټران برابر دي اندازې ته ګوري چې تاسو ضرورت نه اسبه دوی نه خوري بس دې سې شو
مسله دي نورم ټیک دون دون خشته زواني په ایمان چې ډیر خشته ته څنګه لګا هېږي ما خو نه پیږم چی دوی لی مولانی ولی سبق ورتخی روحانی علاجم ولکی جسمانی ندی روحانی علاجم شورو دی شپک درا پی را تا پا نیم اخلاو را خیجو دی پریشو دی شپک درا پا ما پا دی عمر کم ندی خیجو دی مسلای دوی سر خوکی تسنگی رو را شکر الحمدلله علاد خدی دا سره از پیجنم دو میچنه تا گاڑی دا کول تیک تاکو خو پا مردار را وقت و داریز با بیا انشاءالله گاڑی دا کی او که دیشی لر ری ورم شید از الله الله دی نسیا با وسط الله سیب لڑی رومر ورکی چه منگ دی سالو دی قطار ویتی او شکر الحمدلله بید سالو پا قطار کی را دنه نشود بلکل دی سالو دی قطار ویتی دا خبر را دی دیر روغر دی سالو دی قطار ویتی نسری و نخزی اسم نی نو یو وجران او چا تا پوسو کو دی تاسو نلان دی تبقا شتا دی بلچی او بلکل شتا دی بلچی سوک تی بلچی اغا پول ری شو بیده زلاری خوشاله کا ډاکټر صاحب لا نس صاحب لا صد الله صاحب لا ډیر عمر ورکه الله دې ډیر عمر خوندان کی دا ګلون دا ګلون روشیندا کوړته یو نسی مهرباني کار دې خوشاله سي تاسو کې حالات خلی ډاکټر نه میډیا ولم ډاکټر دا بل خ خوشاله یم بس ګل زو داس کا بس پنده وخت بس کار دې ټیک دې خوراک هر یو شیخ ټیم په ټیم ملایي دا خوراک نو روټه خوراک پکې شو هر څه پکې بس فټېټ دی بس کارټي روړه ته څنګه خیر دي حالات خري جی الحمدلله ټیکي هر څه ټیک دي خوراک مراګ هر څه ټیک دی څه خبره ده علاج الحمدلله دوی د سیلاج د سیلاج ما په هسپتال کې موږ دي بالکل زمګه د برین واشو کو چې بس دا نشي طلب را لخته د سیلاج د نوې هسپتال کې علاج دی ادا احسان به جگم دی ټول عمر یاد ساتو نوی زندگی دا نوی نوی زندگی دا جی بالکل روحان ژوندون زنده با امیر صاحب څنګه مشرا وای ولا جزار دي شما نو تاسو زو ګورم خپه شما څنګه الحمدلله حالات خو دي شکر الحمدلله بالکل برابر دي خاطر لګ ډیر خو دي الحمدلله زه چر غلو مړ سه خراب ما بيخي ګرځې ده نه شما تکلیف نی اوس الحمدلله هیڅ تکلیف نشته دا هر څه پټې ملوي ګروټه یې ګولای او زه پریوتم دلته کې څلور پنځه ګل کوسنه رته په ټیم باندې لګولې دي الحمدلله خط خوشاله ما الله دې کامیاب کی الله دې شام وختا جمع کی الله دې هر یو کې نو سې ته خط خوشاله ما شو خوشاله تاسو څنګه ده خیر دي ته خو لکه چې دا غي ورو دواړه په یو زلالت کې ګیر ویل کې دا بچا هغه یو انټرویو مې خاطر وی دا مونږ کری کې یو دوه د غیزه مونږ دی هغه رنګ چر خور دي نه جی دا بس په دین بدلاغو کې واده فسان لخپل کې علاج څنګه لري دلته ان شاء الله مونږ خو راغلو ډیر خراب وو ماشاءالله ډیر خوشی مشران سره ډیر مینا کوي او ډیر زیات سیټ او مکه گاگو وس نه شو ډیر زیات زبر دام د خوشاله خبر رور سره خو دی په یو تاریخ خورا یو دواله یو خوراک دی ته دې مشره او جی زه دې مشره اوس پاګه تم نصیحت کې چې دې زین وځي او په خپل هم بس ان شاء الله خبر دې دې زینا دې زیات حالات ما صحیح کړل
اسد الله به یو ډاکټر صاحب ښه محنت در باندې کړی دی، ټول یې ټیک کړي یې سیټي یې ښه انشاءالله. ته څنګه یې وروره؟ الحمدلله تاسو اولاد خیر؟ شکر الحمدلله، ستاسو دعاګانې تاسو خیر. سیسټم برابر دی؟ څه کار به یې کوو؟ دکان دکان او دلته ساه لاندې ټیکې دلکې الحمدلله به ښه سور کې بوژ وایم څلور میاشتې اراده ده دې نه بعد سړی خو یې تبلیغي کړی دی والله ورمخې کړی ده او بس خود نشو مت ما شو نم بس بالکل توبه ده خدا نه خپل بچو له وسرو جوړ کړو. امين امين. اصلي ټیک کبه ولا د کراټه یو کلب هم زل تو کاګم کسان شتا کراټي به مو دغه د دې ځنه به جب ناشته کیز دغه تابعدار نور بم سیر نشي مکه بس ها نه به کوجین ته څنګه لګا کور الحمدلله بس سیو دین دې لري خستا شکر ادا شوی ختم ماشاءالله زنده باد زنده اخره کې بهرانو کې روسنګ خیر بالکل هغه ته مخارګا دی وایي نه نه کوم نه ویني چې خري سي کې درا ټنشن بس نه کنه شمه را وړو شي په سانا ملاوي کې بس جګو جوخي معمولي ګران دي سټ شي جی او سټي دا او سټي سور دي شو زما به تقریبا کېږي او 24 25 ولابیم سړی لیکشه ویني د بیا کاتري برابر درسته ام سیټ څه څنګه ورو السلام علیکم سړي نامه ده سړي له خريدا څنګه اره اډا خري زاره دي شوی دا خپل مسلمان کدي پری غنو نو سټیم نه دي خاتمه دا ماري یعنی ما ته پته دا سړي کټ کې ورو کټ کې اوسم چې زه تو ګورم نو سټیم نه خاتمه را دا صد الله سړي خدای خو کی شي سړي له علاج شروع کړی دی ګنه ځان نبی خیر پینزل لسونه پینزو تر اوستي او ګور ورته یې به مور نور سوچته ته څنګه ورو زمونږ د کلی جماعت استاد مایګی نه غالي اوس په مودوی جمعولانه سه په خیر علي او وګورم زلیل نشي سلور د قران خدمت برابر کړه خیر سره سلور خدمت بنځه بنځه سنټر کې دلته وګورم الحمدلله دې قبول کړی شهبي تاسو نه دي خیر دې نشي نیم شانی مړه خپوخې ځه الحمدلله تو سلور د ختم کو کو دي کې کړه زال دغه خوشاله اره کاپتا پته څنګه التا التا د مونږ رهړی والا څنګه سره که سره خیر التا پته څنګه شکر دل الحمدلله دې سړی ما سره یو پښتو ډرامه کې کارم کړی او خ ټیک ټاک او زه ګوره لا ته څه شي ساز کړ نو دې زړه ډرامه کې خونه لم کده ما ته سوي چې ډرامه کې مې والا نو زه خو به ځان نشم بدنامول او چې علاج کې وروزی غزه ما خ کرک ویلن دې به بیا ما سي التا پسنګ شکر دل خان گاډه به کوله خمه زوري به کول بچوله خو څنګه به راوخت بل نه بس بخپلم به ځان نه وړو دا یو نیمه ز په دره وړو نه مزه په غره وړو حالات او ارس خپل ځان کې یو قسم څوک پنښون شي راول راوستي یو قسم څوک دم کول نه شي ار یو شي خپل ځان کې دي زمير سره قستو کې د دې شي نه وړه حالت په ژوندۍ خره شکر دل خان هسپتال څنګه دي هسپتال داسې دي سرجي جي بس ډیران نه روچت کړم او وو بچی مې دغه په سر مې قسمه کله شل ورځې منور سکلو معلومه او خدای دې انس خان او اسد خان زه خو کې په خدای چې په دوه دوه چاپه کې را وستم دغه دې وګور بلخې ګډ را نه جوړلې چهره ته ملاویږي خړوډه را ته ملاویږي بار ما چې ته د اختر مون نه دې کړې الله په سر غواړي دلته پنځټې مې مونږ کوم لکاتونه مې بار ګډ وړو دلته مې سي کړ او خدای پاک دې دا سنټر کامیاب ساتي بس یو خبره ده چې اوس جمو ولاړی جمو کسان مانځ ته ولاړی زه چې بل مازه مونږ د شناسي زمیر دن نه پچاړو وخی چې ورشه مونږ کا او دلته پنځه وخت جمع دوی کوي خامخا به مونږ کوي التابا الله دې دغه بچو له مروخ کاروره سبحان الله خدای دا سنټر کامیاب ساتي پاک رب دې ټول عمر کامیاب ساتي امين را دې خوشا کا کو نیته اوس څنګه شاشه تا کې څنګه خیر دیجی بس الله خیر ګیرو بریت هم نه راغلی ها یار جی بس سنه شم به دې دلته ټیک اپ جی را بس ټیک کا کو نی دې عمر دې دون نه دې ای خوري ماما ته وای تاسو ګوره بزا اوس په انشاء الله چې ټیک شي تاسو څنګه امیر صاحب حالات خري شکر الحمدلله
تکلیف خو نشته کسه تکلیف ما ته وای غره زید تکلیف نه موکاګم زه وخت مون زو داس چیر اوټه یاری او شیپا بنده سره ملاویږي ست تکلیف نشته خو خوشاله ټول مطمئن دي زه یو بل هسپتال ته تلم ال ته چې بمچا ته میک ورولاندې کو د هسپتال خلاف خبره به کوله دا سړی ټول مطمئن دي ما ته پته ولګی دا اسد بای چې کوم دي دوی سره ډیره خواري کوي او سړی مرګریم دي یار دوسم دي ما ته پته ده دا اسد خو سړی دي څنګه وایي ترکان مې مل د خپل روټه په خوما خاماشان شکر الحمدلله خپل لاس کې خو خوشاله مسله دي جوړ کا چې دې زنه بیا زی علاج مکمل کی او ځان له بس خپل کار روزګار کې روړه ته څنګه هه علاج خیر ته بس وي ولهم نصیب یو بس ما پس یو دونو ولرا پس یو زولا لا سړی لا نه وی او زه علاج شروع دي ته څنګه لګا سبحان الله خیر دې ستلای وشو علا خیر شکر سور کی شکر علاج ملای دې سي الحمدلله ته څنګه لګا خیر دې څه خو به نه دا غاخونه مولا غوډه دی یو غاخونه ور ډاکټر مالو هم دا غاخونه نیخ کی او ردوی به مغه مو کی راشه کیمرا مې درا وره او خاندا دا سو دا ته دومره ټیټ غاخونه بو خو نشه چې کومه دا اپیم نشه چې را یو دا غاخونه تبا کی نو بس ورو دا حساب کتاب دی چې دا ټول د الله مخلوق دی نه چا بچی دی نه چا پلاران دی چا رونه دی وی ته په خانه زر وګوره لا پاکی اسد لا راوړو پکې نه ټول مرګورو لا سره څه ویو خبر نه موګه زما خو دوی ته مخاص کړه پیغام دا چې کوم د کیمرې په سر مرګورو ګورې زما ټول دا پیغام دی چې دا خلک معاشره کې د منی نه او د عزت مخروم پاتې شو دي چې دا خلک تاسو کوم د کیسې کوي نو ار پوري غلم نه او نه ار اي سي غلطه زوږه کښ راځو خو ته له منی محبت ورکوي ان شاء الله تعالی چې دوی بزن سره خپل قدر به معلومیږي منګ او تاسو په کار کې دی خلک مینه محبت ورکول دا برخه کیږي او که موږ دا ځانو جدا کوو دا ځان لري کوو نو اړ دې دوی لکه ځان نه کرګجن دي او به نو نم ځان مینه محبت تور کیږي ځان نو مینه محبت په کار دي او دا زموږ د معاشري ګلونه دي ان شاء الله دا موږ آبادو دا موږ رغونو د خیر سره ډیر مننه خوشاله او آبادو شه څنګه دا صد به خبره وي ار پوري غل نی ګور اکثر چې غلو شي په معاشره کې پارځ کې وشي لومبه دا و پدوی اعلان کې د شي وشي به زمونږ زیسا د یو جمعات نه بیټرې پټې شي وي هلکو یې دا نشي نشي چې د بیټرې وې شي به خپل ځان هم جوړي ولا کړه دا دې ځنه غځه پوري منډو ورې چې دوی نشي سټیم نه خاتمه ده نور را بد حساب کتاب دی چې دا سپیټال د سپیټال ستا کم ځای کې دی ټول ډیټیل ولا ور دا زمونږ سپیټال دا بټګرام روډ باندې نیس ډیګری کالج روحانه جندون سپیټال زمونږ ټریټمنټ اند هیپ سنټر دی او د دې کې منشيات او نفسيات علاج کوي ویډیو د ثواب په نیت شیر کړئ او مال راکې اجازه د لوی الله په امان الله خوشاله